دی کرونا کې جدي د انتظامیا مونږ نه سيزونو غواړي، مطلب ماسک لگول، پکور کې وخت تیرول، بی ضرورت وتل را وتل نه، د بیماری زیت تل را تل نه، د بیمار سره ملاوېدل نه، او دا نه چې بس الله به مونږ بچ کړي، ارس الله کوي. آیا دې باره کې اسلام کې سشتا او نشتا؟ نو دې باره کې نن زه تاسو سره یو انوکا ویډیو شیر کوم. ښه، الیاس ګومن صاحب دا مبرکات مولا عالیا دا هغه یو کتاب ما ته مخې ته رالی او ډیر ښایسته احادیث مبارکې په دې باندې راټول کړي دي. ښه، د ټولو نه مخکې جی د کور نه چې مونږ ته وایي موزه، نو د ترمذی شریف حدیث مبارک ته ان عقبه بن عامر رضی الله تعالی عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من نجات؟ قال املك عليك لسانك ول يسعك بيتك وبكي على خطيئتك. سو حضرت عقبه بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا عرض ورتو اے د اللہ رسولا د فتنو گناہونو او د پریشانو نه نجات سنگئی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایلا چې پخپل نه پخپل زبان باندې کنٹرول کوا، او بل ډیر وخت په کور کې تیروا، یعنی بلا ضرورت اوزما د کور نه بهر، او خپل ګناونه مخې دیګدا او الله ته جاړه. څنګه فتنی نه فتنی دا روحانی وباده، روحانی د دینه بچ کېدو د پاره نبی علیه الصلاۃ والسلام د کور هم ترغیب ورکړل چې په کور کې وخت تیروي. نو دا قشان دا وبا نه ده، دا کرونا چې کوم ده دا جسمانی وباده، جسمانی نو د دین هم د بچ کېدو د پاره په کور کې څه ټیم تیرول دي. او بل حدیث مبارک هم دی ان موسی رضی الله تعالی عنه ان نبی صلی الله علیه وسلم انه قال فی الفتنه وزموا فیها واجوفوا بیوتکم. دا هم دی سیدا، نو په کور کې وخت تیرول دا هم حدیث مبارک کی اشاره شته. بل جی کمزے کې چې وبا دا ال تتلل راتل څنګه دی اسلام دې بارے کې سوې؟ نو سوې د بخاری شریف حدیث مبارک ته ان سعید رضی الله تعالی عنہ ان نبی صلی الله علیه وسلم انه قال اذا سمعتم بالطاعون بارض فلا تدخلوها واذا وقع بارض وانتم بها فلا تخرجوا منها. سو حضرت سعید رضی الله تعالی عنہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نقل کوي چې تا د دیوزه پته ولګي چې هغه کی طاعون دی، طاعون لکه دا بیماری ده او بل تلګي، نو سوګه دا هغه زین چرته وزره وزما، یعنی نه هغه زې پرېدا او دا هغه زین چرته بل زې تزا. نو دا هم حدیث مبارک کی دی. خام بل حدیث مبارک کی سدی چې دا چا بیماری شي، دا وبا شي، نو آیا دا غسر ملاوی دل شتا او کو نشتا؟ نو دې بارے کې حدیث مبارک کی سدی. نو حدیث مبارک کی راضی سوی ان ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فروا من المجزوم كما تفروا من الاسد. سوي نبي عليه الصلاه والسلام فرمي دا جزام يو بيماري دا بل تلغي بل تلغي دا دنو دا سي تختا لك سنگ چي دا ازمرين تختي. نو دا هم معلومه شو جناب چا دا بيماري لغي دلي نو هغه يو سيټ تا پکار دي، هغه سره ملاوي دل ندي پکار. او بل حدیث مبارک هم دے چې دا چا وایرسی چا تلګ مسلې بیماری، هغه بیماری چې بل تلګي نو هغه سره به ملاقات نه کې. څنګه ګورم د مسلم شریف حدیث مبارک ته ان عمر بن شرید ان ابي رضی الله تعالی عنه قال كان في وبد سقيف رجل مجزوم فارسل اليه النبي صلى الله عليه وسلم ان قد بايعناك فارجع. سوي ګورا حضرت عمر بن شرید د خپل والد سیب رضی الله تعالی عنہ نه روایت کړي دي چې د قبیلی سقیف یو وفد رالی او پاری کې یو کس د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره هغه ملاویدل، نو د یو کس پکې جزام بیماری وا بیماری. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سو فرمایلا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولا اطلاع ورکړه هغه ته او وی ورته چې ستا سره به توشو، یعنی داسې شو چې تما سره میلاو شوې، ستا دراتلو ضرورت نشتا. مطلب څه چې یعنی دا بیماری دا بل ته لګې دی شي، نو دا نور کسان خو ما سره به توکو ته دغه زینه بالکل مته سوال جواب درولې گو ته دغه زینه داسې شو گوې چې مونږ یو بل سره میلاو شو په خیر عالم د یو بل سره وکو، یعنی ته مراز دلتا. بل جی فاصله ساتل، فاصله ساتل دې باره کې حدیث مبارک شتا او کو نشتا. نو ګورا د عمر رضی الله تعالی عنہ نه حدیث مبارک نقل لے سده
عن الزهري رحمه الله أن عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه قال للمعقيب رضي الله تعالى عنه اجلس مني قيد رمح قال وكان به ذاك الداء وكان بدريا سم مطلب غورا امام زهري رحمه الله عليه نقل كلا شي ودي چ عمر رضي الله تعالى عنه حضرت معقب رضی اللہ تعالیٰ ہو تو فرمائلا چی زمان یو کمان لرکینا یو کمان کمان وسط ہوئی خواب زمان یو کمان لرکینا ولی راوی وی چی عمر رضی اللہ تعالیٰ ہو دا ویل ولیو ولی چی دا غٹیم کی دتا یو متعدی بیماری وا مطلب بل تلگی دا بیماری وا وارتا نو عمر رضی اللہ تعالیٰ ہو تو فرمائل چی تمانا لگ لرکینا ولی دغه صحابی بدری و بدری او د بدر د صحابو سمر لوی مقام دی نو ګورم یو کمان سمر فاصله دا تقریبا یو میټر فاصله یو میټر فاصله دا مو ته چې به دومره دومره فاصله کې تاسو سي نو دا هم شتخه بل جی ماسک لگول دا ماسک چې وای چې بار بار تاسو ماسک اچوي نو آیا دې باره کې سشتا او کو نشتا نو د ترمذی شریف حدیث مبارک ته ان ابي هريره رضی الله تعالی عنه ان النبي صلی الله علیه وسلم کان اذا عطس عطوا وجهه بيده او بثوبه وعزوا بها صوته یعنی مطلب سم حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه مروی دے چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام کله چې به اپرنجه کو نخپل لاس نه نه پلاس باندې به دا چهره سوا دا پس پټکړه پلاس مبارک په چهره دا سی پټکړه یا په کپڑے سره با نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل خپلم مبارک یعنی پوز خپل مبارک پټاولا او आवाज به خاموش کو ترسو پر چبتی کې دی شو لګوي ا ایوب ال حدیث مبارک دا مونږ په پښتنو کې دا خبره ډیره مشهوره ده چې بای وی ارس الله کوي نو دی باره کې سشتا او کو نشتا زمونږ په پښتنو کې دا خبره ډیره مشهور ده چې بس ارس خو الله لګي بیماری خو الله لګي نو زبا ګرځم را ګرځم احتیاط پنه کوم نو دی باره کې اسلام سوي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا یو صحابی ان عمر بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قلت یا رسول اللہ ارسل ناقتی وتوکل قال اغقلها وتوکل یو صحابی نبی علیہ السلام ترس کے دا اللہ رسول ما وی او خپری خو دا والله ته می پاواله کړه مطلب دا دی نبی اسلام تو فرمایلا او خلاول وتړه دا غنه پس اللہ ته پاواله کا نو بی دا مونږ نو وی چې بس اللہ مونږ ته سنو وی نو اللہ بیماری نشی را وسته او ماس نه لګول فاصله ماسلی دا خبره تر بنه کو مونږ با کوشش کو پوه شو خپل ماس په لګو خپل فاصله به ساتو او د کور به ضرورت روزونه دینه پس په الله جل شاو ته مونږ سره پریدو خام ځکه نبی اسلام تو فرمایل لاول تسو کام لاول ته او خوتړه دا غینه پس په الله بروسه وکا نو دا اسباب دي اسباب به استعمالو دا غینه پس په الله جل شانه باندې بروسه کو صحیح دی ان شاء الله کې خیر نو دا یو سو خبره وي نو مهرباني وکي د دې مون اهتمام وکړه صحیح دی جی